یو ته تسبیح ویل شي او بل ته تحمید ویل شي. ته تسبیح تشریح مونږ کوو چې دا نفی د صفاتو سلبیه، یعنی دا صفات سلبیه دي، او د تحمید تشریح کوو چې دا صفات ثبوتیه دي، یعنی الله تعالی نه نفی وکړه د هغه صفاتو چې هغه د خدای ذات سره مناسب نه دي، او الله تعالی د پاره اوه هغه صفات چې د خدای د ذات سره مناسب دي یا د ذات تقاضا ده. او د دې وجه تسبیح او تحمید د ټولو نه ښه عبادت فطري طریقې سره د فرشتې کوي، د هغوی شهوات نه لري، ای خواهشات نه لري، او تسبیح او تحمید دا د هغوی عبادت دی. لکه الله تعالی فرمایي وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. فرشتو او الله انسان سره پیدا کې، مونږ ستا تسبیح وایو او ستا تحمید وایو او تقدیس دی وایو. نو تسبیح چې کوم صفات ستا شان سره مناسب نه دي د هغې نفي کوو، چې کوم صفات ستا شان سره لازم دي د هغې اثبات کوو، او چې دا دوه کاره وشي نو تقدیس د دې نتیجه ده چې ستا ذات دا قداست لري او دا قدوس دی. بهر تقدیر اوس تسبیح او تحمید دواړه دا بهترین عبادت دی. ابن عباس سے رضی اللہ تعالی عنہ او روایت کوي چې حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام چې کله په حالت د مرګ کې، یعنی مرګ ته نږدې و، نو زامن ورته ناستو، نو هغه ورته وی امرکم بشیئین و انهاکم عن شیئین، د دوو څیزونو وی تاسو ته حکم کوم او د دوو شیانو نه تاسو منع کوم. وی فاما اللذان، هغه دوه شیونه چې د هغې تاسو ته امر کوم، فشهادة ان لا اله الا الله وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. نو یو خواهی که کلمه د لا اله الا الله ده، او دویم پاغی که سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، د خدای تسبیح او تحمید ده. او ورته اوی فلو وضعت فی المیزان فی کفه والعالم فی کفة اخرى لترجحت. وی په میزان د قیامت کې، په تله د قیامت کې، که یو جانب ته دا ټوله دنیا کې ښودی شي او بل جانب ته دا کلمه او دا کلمې کې ښودی شي، نو دا کلمې به په دې ټولو شیونو باندې درنې شي. حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه اگر دا قسم نصوص او د احادیثو په رڼا کې دا ذکر کوي چې هر امر روحاني د یو مادي شکل هم د خدای په نزد باندې لري، او هر امر مادي د یو روحاني شکل د الله په نزد باندې لري. کوم ځای چې دغه اشکال موجود دي، شاه صاحب ورته عالم المثال یا ورلډ آف ماډلز وایي. انو بیا د هغې تایید کوي چې مرګ د یو امر معنوي دی که امر حسي دی؟ دا یو امر معنوي دی. خو نبی علیه الصلاة والسلام الله تعالی فرمایي چې خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. دغه الله تعالی مرګ پیدا کړی دی او دغه الله تعالی ژوند پیدا کړی دی. نو د مرګ ته هم مخلوق وي او د ژوند ته هم مخلوق وي. د دې وجه علم کلام کې یو مسله ده چې دا تقابل د مرګ او د ژوند دا تقابل تضاد دی، او کدا تقابل د عدم بالملکه ده. صحیح؟ نو تاسو منطق وای نه. صحیح؟ تقابل سو انواع دي. ماشاءالله زما زرت غواړم ما ویګنی تاسو بالکل نه وای. نو دوه خو ما ذکر کړل چې یو تقابل تضاد ده، بل تقابل د عدم بالملکه ده. نور دو تاسو ذکر کړئ. ها وایا
یس جزاک الله یو تقابل تضایف دی بل تقابل د ایجاب او سلب دی نو بهر تقدیر دلته کوم تقابل چې دی نو دا د متکلمینو په نسبت باندې متکلمین اهل سنت دا غي په نسبت باندې دا تقابل د تضاد دی تقابل د عدم بالملکه نه دی چې ګنې یو شی پکې عدم دی او بل شی پکې وجود دی دا د تقابل د عدم بالملکه نه دی ځکه مرګ او ژوند دواړه امران وجودیان ما په دا کتاب کې لیکلي دا عنوان دی چې الحیات والموت امران وجودیان دا دواړه وجودي امور دي یعنی دی وجود لري څه لري وجود لري نو خدای امر معنوي دلته په موږ نه پوهیږو چې وجود لري او شاه رحمت الله علیه فرمایي چې تایید دی هغه حدیث چې یؤتی بالموت یوم القیامه د قیامت په ورځ باندې به مرګ راوستی شي چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنميان جهنم ته لاړ شي نو فرشتي یا فرشته هغه به د مرګ راولي او کوم ځای ته به راولي جهنم یې کې اعراف ته به راولي اعراف ته موږ په انګریزي کې هایټس وایو نو ولی خان سوای ورته هایټس ځکه چې دا یو سطح مرتفع ده چې د دینه جنت مخکاری او د دینه جهنم مخکاری او تایید ونادى اصحاب الاعراف نو دای بسنګ आवाज ورکړي یعرفون بسیماهم ته ځکه دې پټاپ ناشتي په الیویټډ پلیس باندې ناشتي سطح مرتفع باندې ناشتي جنتیان ورته مخکاری جهنميان ورته مخکاری نو دای بد غزای کی وی ها لم يدخلوها وهم يطمعون چې تر اوسه جنت ته خلا داخل شوی نه دي د ویزې په انتظار دي صحیح څه شه دا ورته معلومه چې ویزه بلګي خو چې اوس کله بلګي صحیح نو لم يدخلوها وهم يطمعون نو دوی به جهنم طرف ته ګوري شکر دې جغل ته نه وتري دغه چې عرب ته راغلي خو پته ولګېده چې دا غیر راوړېدلې دي څه شي جهنم نه راوړېدلې دي اوس جنت ته نه داخلي څومره موده به خدای ته پته ده لم يدخلوها وهم يطمعون وانا حامد سم مخکره راځي خاخه نو لم يدخلوها وهم يطمعون چې تر اوسه بل داخل شوي دي حالانکه تم بلري چې جنت ته به خامخا ورځو نو ما طرف ته ګورئ چې تقابل تضاد د اصحاب الاعراف دا به په دغه الیویټډ پلیس کې وي جهنم ته به ګوري شکر دی چې خدای دا هلته نه بچ کړو جنت طرف ته به ګوري چې کله به ځو پته نه وي ویزه به کله لګي او بیا پته نشته ټیکټ به کله کېږي دا تاسو په دې اصطلاحاتو باندې یعنی مقصد مې دا دی چې په دې خبره پوه شئ نو ټیکټ او د پاسپورټ او د ویزې خبره کوم ځکه شاه رحمت الله علیه فرمایي چې نصوصو کې بعضې نصوص دا وراء العقل وي نو او معقول وي ناغوي منصوص وي ناغوي دا منصوص اول معقول کا معقول بیا محسوس کا چې عام خلک په هم پوه شي بس شاه صاحب دغه کار کوي دې څه کوي دغه کار کوم کار کوي منصوص معقول کا معقول محسوس جزاک الله چې منصوص معقول کا معقول محسوس کا نو شاه رحمت الله علیه فرمایي چې یوتا بالموت دا حدیث دلیل د دې چې مرګ امر وجودي دی چې دې براوسته شي دغه اعراف ته او په شکل د یو سرب ګډ براوسته شي نو پته ولګي چې وجود لري شاه صاحب علی مثال دینه ثابتای شاه صاحب رحمت الله علیه هغه خود نصوص القرآن او حدیث نه ثابتای افلاطون هغه د خپل عقل په اساس باندې علی مثال هغه په فلسفیانو کې باندې سره دی چې د علی مثال ذکر کړی دی نو په علم کلام کتاب کې لیکلي دی خو مرګرو کمپوز کړی تصحیح کوم نو تصحیح وي شوی ده هغه تصحیح شده الفاظ هغه بار پانه تر او باسه نو بهر تقدیر شاه رحمت الله علیه فرمایي چې دا د ګډ شکل کې راتل عبارت د دینه ده چې هر امر معنوي د هغه د یو فزیکل شیپ لري څه یو فزیکل شیپ لري یو ماډل لري هغه دغه ماډل دی چې د ګډ په شکل کې وراشي بهر تقدیر عرض میں کو استاد خدمت کې چې ابن عباس سے وای چې ورته وې ودا دا کلمه دا که په یو کفه کې خودی شي او دا ټوله دنیا په بله کفه لترجحت نو دا کلمه چې نه دا په هغې باندې وزنداره شي دا هغې باندې نو دا دنیا چې دا خو یعنی شی مادي شی نه موږ ته په نظر راځي صحیح خو کلمه خو موږ ته په نظر نه راځي نو پته ولګېده چې د خدای په نزد د دې دغه لنګې د دنیا په شان یو وجود شته نو هغه وجود پکې دي هله خو به درنېږي په دغه وجودي دنیا باندې
نو ورته وی دا دوه کلمې وایي، یو لا اله الا الله، دویم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. او ورته وی دوه شیونه چې هغې نه منع کوم، نو هغه یو خو استکبار دی او بل شرک دی. یو استکبار مکوئ او بل شرک مکوئ. بل دغه حدیث کې راغلی. نو ما بیا تحقیق کو چې د استکبار او د شرک د دې په میس کې مناسبت څه دی. نو پته ولګېده چې دا شرک اصل کې استکبار دی، ځکه استکبار مستلزم دی انکار له. یو سړی چې تکبر کوي او ځان ورته لوی ښکاري، دې نه پته ولګېده چې نور چاله په صفر کې ضرب ورکړی دی. نور څوک مني نه، د هغې د وجود نه انکار کوي. صحیح دی ده؟ نو دا مشرک چې دی د خدای د وجود نه انکار کوي کما حقه. نو دا انکار دا پکې قدر مشترک دی، د دې دواړه یو ځای کړل. خو بیا دویمه خبره پکې دا ده چې هر چی استکبار دی یعنی ځان لوی ګڼل دي، نو الله تعالی دغه سړی ذلیلوي د مرګ نه وړاندې دی دنیا کې. خو هر چې مشرک دی هغه له خدای سزا په دې دنیا کې د مرګ نه وړاندې شرک د وجې نه ورکوي. نو ته به اوس اعتراض وکړې، او اعتراض به دا وي چې به دا سابقه امتونه یې په څه هلاک کړي دي. نو زه تاسو ته وایم دا په کفر او په شرک نه دي هلاک کړي. که په کفر او شرک الله تعالی هلاکول کوي، دا دنیا په کافرانو بیا ډکه وړې ده. دا په هر دور کې په مشرکانو باندې ډکه ولې ثابته ده. نو دا ځکه دغسې ده چې په شرک او په کفر الله تعالی هلاکول، نو اوس تاسو به وایئ چې دی بیا په څه هلاک کړي دي. یعنې دوی څه کړي وو؟ غلا یې کړی وو که څه یې کړي وو؟ نو مونږ وو چې د غلا نه لوی کار کړی، استکبار یې کړی. څه یې کړی؟ څه استکبار یې کړی؟ حضرت نوح علیه السلام ته وی تسلی ونه. حضرت نوح علیه السلام ته وی ته دروغجن یې. صحیح. او حضرت نوح علیه السلام ته وی چې وما نراک اتبعک الا الذین هم اراذلنا بادی الرأی. وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. ګور دا استکبار دی. نوح علیه السلام ته وی دا سړي خلپل دي ځان سره راجمع کړي دي، ځکه عموما د دین په کار باندې لومبنی لبیک چې وایي نو دا سرمایهدار طبقه نه وایي، غریب وایي. څوک وایي؟ او سرمایهدار طبقه چې وي خو انکار کوي. صحیح. نوح علیه السلام ته ووی تا سره ټول دا خوار راجمع دي او څه بل فضیلت دې هم نشته، نستا د دې ملګرو. نو زمونږ خدای یقین دی بس ته دروغجن یې. نو دا استکبار و. دا څه شی و؟ نو اوس دا بدې خبرې چې نوح علیه السلام ته کولې، د هغه زړه دردېده که نه؟ دماغي کوفت یې ورته ورکو. نو نوح علیه السلام 950 کاله ډېر څه دي، دا محنت یې وکړو. نو بس اخر یې زړه ډک شو. نو چې زړه ډک شو نو رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. نو اوس الله تعالی چې دا قوم هلاک کړ، نو هلته ووی چې وحملناه على ذات الواح ودسر تجري باعيننا جزاء لمن، دا اخر جمله جزاء لمن كان كفر. دا نه وی جزاء لمن كان كفر، دا کافر خدای په کفر نه هلاکوي. جزاء لمن كان كفر اي انتقاما للمكفور. څه شي؟ مکفور څوک؟ نوح علیه السلام. مکفور څوک؟ نوح علیه السلام. نو الله تعالی وایي د دې مکفور انتقام مې ترې واغست، ځکه چې هغه زړه هلاک شو. وی زه به یې دی یو ژوندی نه ګورم، نو خدای د دی بیخ وباسي. 950 کاله ډېر شی زړه یې راله پوخ کړ. نو الله تعالی وایي چې جزاء لمن كان كفر. او دی وجه الله تعالی بل ځای وایي چې وما كنا معذبین حتی نبعث رسول. بعثت رسول د هلاکت پیغام نه دی، نه دا پیغمبر مې ورته ولېږه، خو دی هغه ودردو، دی وکړ. او چې هغه په درد کې انتها ته ورسېده، یا یې په ژبه وغوښتل یا یې ونغوښتل، خو زړه کې و چې خدای که دی تباه شي. نو الله تعالی بیا هغه یې تباه کړ. مولا روم دا تصور ډېر عجیب انداز سره ډېر په آسان انداز ورکړی چې هیچ قوم را خدا رسوا نکرد تا دل صاحب دل عنایت بدرد. یو قوم خدای تر هغې پورې ذلیل کړی او تباه کړی نه دی چې تر څو پورې د صاحب دل زړه نه دی دردولی. الله تعالی په کفر او شرک هلاکول نه کوي، په څه باندې؟ په استکبار باندې چې د صاحب دل زړه ودردوي. څوک یې؟ د پیغمبر نه لوی صاحب دل وي؟ دو صاحب دل نه، نو بس دا یې زړه چې ودردو، نو الله تعالی ورسره داسې عمل وکړو فتلک مساکنهم خاویة علی عروشها. الله تعالی وایي دې روان ویجاړ کورونو ته اوس ګورئ. څه کوئ؟ وایي دې روان ویجاړو کورونو ته اوس ګورئ چې دوی سره ما څه چل کړی دی.
نو بهر تقدیر یو استکبار او دویم شرک وی دین ځان بچ کوي. نو عرض به کو ستاسو خدمت کې سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض تسبیح دا څه شی دی؟ سلب د صفاتو غیر مناسبو د الله تعالی د ذات نه او تحمید اثبات د صفاتو مناسبو د الله تعالی د پاره. صحیح او بس دینوم دغه نه عبارت دی. دین څه عبارت دی؟ او حضرت شیخ مولانا حسینی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرمائی چې د قرآن کریم حاصل دار چې په توحید د عقیده کلک شي. دا نور ټول مسلې چې دا ټول د توحید د پاره دي. دا مونږ موږ کو دا سره پاره دي توحید د پاره دي. دا رسالت سره پاره دي توحید د پاره دي. دا د باس بعد موت او قیامت عقیده سره پاره ده د توحید د پاره ده. دیو جن فارسی او شاعر وچ علم بس یک نکته باشد ای پسر خواندن بسیار باشد درد سر. هغه چې علم بس یو نکته ده. صحیح په دغه نکته باندې ځان پوي کې خواندن بسیار باشد درد سر. ډیر کتابونه ویل خو درد سر دي سمو سر به خو کیږي خو په دې یو نکته باندې پوي شي. مونږ بلا ډیر کتابونه وای په دې یو نکته باندې پوي نشو. صحیح بلکې دا سوچ توحید په اهمیت باندې پوي. حضرت شیخ تاسو خدمت کې چې سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض د اسمانونو مخلوق او د ځمکې مخلوق دا د خدای تسبیح وای. نو د تسبیح بدا یاد ساتي چې دا څه شی دی؟ سلب د صفات غیر مناسبه د الله د ذات نه او ورسره تحمید دا څه شی دی؟ اثبات د صفات لازمه او ثابته د الله تعالی د پاره او بس دغه توحید دی. نو کوم خلک توحید باندې او عقیده توحید باندې کلک وي نو دا خبره ډیره اهمه ده. حضرت شیخ مولانا غلام الله صاحب رحمۃ اللہ علیہ اخ بس تعویذ کو توحید بورته سبحان بورته په توحید باندې بورته. نو په دې سوره بقره کې ذکر کو څه کو سوره بقره کې ذکر کو انو وړاندې خو توحید ذکر شنه دی آیت تراغه چې ويسالونک عن المحیض ادیتان سوال کوي د حیض متعلق قل هو اذن. نو تو دوی ته وای دا بیماری ده یو معنا د اذان معنا سره بیماری ده. قل هو ادویه معنا ده چې قل هو اذن دا نجاست ده. نو فاعتزلوا النساء في المحیض مناسبت د سابقه موضوع د توحید سره ده چې لکه څنګه په محسوساتو کې حیض مرض او پلیتی ده نو په معنویاتو کې دا شرک دغه رنګ مرض او پلیتی ده. دا مولانا حسین صاحب الله تعالی یو ادراک ورکړو الله تعالی ورته یو کمال ورکړو. دیو چې حضرت مدني بداغینه بعد میں ملاقات نه شوه. صحیح چې دا د حضرت لاهوري صاحب تفسیر او زمونږ د استاد مولانا سمیع الحق صاحب دغه مهنت دا یعنی میر په منظر ته راغی. تاسو ته مبارک وي ټول خاندان ته مبارک وي بلکې ټول حقانی برادرای ته مبارک وي. او استاد خدمت کې دا کو چې سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض خدای د پاره ما فی السماوات او بیا تاسو ته بل وای چې تسبیح دا مسله ده. نو دا نو وای کنه اسانه خبره ده. درې مذهب دي پکې دغه سي درې مذهب دي پکې. اسه خبره ده د مولا لپاره اساني داوي چې څوک د مسلې ته پوسو کی څوک دي مسلې ته پوسټیو کې نی ورته معلومه. نو بس مولا په احسان ځان خلک دي کې د علماء اختلاف ته تاسو په کار کې تاسو وایي چې اختلاف ده پکې. بس په دې فعل مضارع کې اختلاف یقینا دا اختلاف رحمت دی. نو بس دغه فعل مضارع کې درې مذهب دي. نو یو مذهب پکې دار چې د حقیقت په حال کې او مجاز د استقبال کې اذن پکې دار چې د حقیقت د استقبال کې مجاز په حال کې ادریم مذهب پکې دار موږ دغه ترجیح ورکو چې بس دا مشترک د ماضی او په مضارع پس کې په حال او په استقبال دواړو کې. نو اوس بیا به معلومه ده څنګه د اسلوب نه معلومه د کانټیکست نه معلومه چې کومه پیرای کې د لفظ استعمال شوی دی. نو ته بتا ته د لفظ په خپل وای چې دلته زما معنا د حال ده دلته زما معنا ایا دلته دواړه معنی مراد دي. نو په یو سبحو کې دا دواړه معنی مراد دي چې یسبح لله ما فی السماوات خدای له تسبیح وی فی الحال او خدای له تسبیح وی فی المستقبل. ما فی نو اوس ماضی د پاره سبحو یسبحو د حال استقبال لپاره زمانه کوم د غبرې دي. نو معنا دا چې تسبیح دائما د الله د پاره ثابت ده. صحیح او بیا چې په یو کلمه باندې د غدری والا زمانه او درې واړو زمانو کې تسبیح دای ثابت ورغتل. نو سبحان الذي اسرا بعبده سبحان الذي اسرا بعبده. نو سبحان مصدر راوړ او مصدر خو زمانه سره تعلق نه لري.
نو بس حاصل دا شو چې په دې ټولو اوقاتو کې تسبیح د الله سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. نو ما تاسو ته سورې صف کې درې موضوعات دي. یو موضوع پکې د توحید ده، دویم موضوع ده پکې د جهاد ده، او دریم موضوع پکې د رسالت ده. صحیح. نو تفصیلات ان شاء الله یار زنده صحبت باقی.